Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, my dear students. Nan ba ke khairi munga the first year the value in a value topic ko the topic nun de plant moments. Gora plant bootu to ya moments harkat to hoy. Laga gora munga the living organism bare ke khabar karla chi living organism sumram di awo laga matlab jandar awo wo khususiyat di awo di wo khususiyat ki yo khususiyat di yo de moment harkat. نګوره مونږ خو لکه کپرس کده جاندار اوس مونږ دوه غوړو ګروپونو کې تقسیم کو مطلب پلانټس او انیملز کې تقسیم کو دا انیملز مونږ ډیفینیټلی نو چې انیملز حرکت کوي لکه دا یو ځناور د شو پرس کده دي زینه دا ځناور دلته راغلي دي خو حرکت تو کلیر ده یا ځناور کمپلیټ یو ځینې په ځکه تلل دامر کته او یا دا ځناور خپل یو پارت باڈی پارٹ مرکت اور کولے جن کے پاس کے داز مال لاس تے دی لاس کی دا گتی دی دی گتو دز دار مومنٹ اور کولے شون دامی مومنٹ اے یا زد دی خپل زگی نے پاس ماغز بزی تلاش دا کمپلیٹ مومنٹ اے نو دا ہمنگ وزن اور کی نو ہوس خبر دل کی دا بوٹو دا بوٹو ہمنگ لک پرس کے دا بوٹی رنگ سرا دا بوٹی ہو دا وقت نزل ترا ہتل لے پرس کے پلیز مگا کی او دا تل تے دا مگا دل سن دل دل چا بوٹی دل تا ولو او پخپل مرزی لڑ دا دل تے کراوی ٹھیک دا درس نشی کی دی ہاں جیسے پاس بل لکھ پرس کے دا بوٹے انسان نہ شیو دا بس دی دی بس دل تے نال کی نو دس از پاسبل او بخبر دا دی دی دل تے نشرال دین بیا کو بوٹی کے مومنٹ سے میں یہ حرکت سنگ گئی زمون بند نے ٹاپک کم پدی چ بوٹی خپل حرکت سنگ گئی تو دل دی کی پلانٹ مومنٹ بوٹی زمون سر پر دو قسم میں حرکت کرے یو تو گروت مومنٹ یو تو ٹارگٹ مومنٹ نو دا دو قسم مومنٹ زمون سر پر دی بمگا خبر کو یو لگے دی کی با گروتھ موومنٹ اور ٹرگر موومنٹ کی تھی مونگا تھا ٹرگر موومنٹ مختلف کہوں اس ٹرگر موومنٹ سے شیئر ہے ٹرگر موومنٹ تھا اس کا خاپت رچے ٹرگر سے شیئر ہے ٹرگر یا ٹرگر پریشر تھا اس کا پتہ چلتا ستے ہوئی لیکن پرس کا دا مونگ سے یہ بوٹے دے اور دی بوٹے نما دا یہ خلی رہا پاکستان دا خلی ہے صحیح ہے اور دی خلی نا چپ چاپے رہا دا زمگ سر دا سلوال لے اور دی بوٹے تھا بار دل کی دی خلی تھا اور اوبو پرتی دی دا اوبو برازی دندا دی سلوان نبا پاس شی بیا دی سل میمبرین نبا پاس شی او بدی سیٹو پلازم کی دا بوٹو بخولی کے دلتا یو غارت یو ارگنیلی چاہی تا منگو وای ویکیول نو دا اوبو بیا دی ویکیول ترازی کلیر دا دا ویکیول با رو رو دا پکانے بشان لگا سنگی چتا جو پکانے کی آواز چاوئی اور رو رو پڑسی گی نو دا سی بدا ویکیول لگ لگ پڑسی گی دیو بولا ہو جینا نو دا ویکیول بیا پریشر اپلائی کئی پتی سیٹو پلازم بندے چاہے کم سیٹو پلازم کی دیکھا بدا اوبو دسیا خو دے ہو گئی نا زور بوالی نو دا اوبو دا پریشر بوس پچا بندی جیسے سیٹو پلازم کی چکم ہوگی آگا با بدی سیل ممبرین باندے اپلائی کی او سیل ممبرین با بدی سیل وال باندے اپلائی کی نو دا دی اوبو دراتلو دا وجی نا دل دا پا دی خولیا کی دندہ یو پریشر پیدا کی پریشر او دا گا پریشر تم گوائیو ٹرگر پریشر ٹرگر پریشر ہوتا ہوا ہے ندی ٹرگر پریشر دا وجی نا پدی خلیو کی یو حالت پیدا کی چاہتا منگا وہ ٹرجیڈیٹی اور ٹرجیڈیٹی دا وجی نا دا خلیہ زمان سر بیا مطلب تسی کلک او سخت خلیہ جوڑی گی دینا نو دا دی ٹرگر پریشر دا وجی نا دا ٹرگر دا وجی نا پدی بوٹ کی او قسم مومنٹ جوڑی گی آگا تا منگا وہ ٹرگر مومنٹ سشے ٹرگر مومنٹ لکا بل پر اس کا وس زمان سر دا بوٹے رہے ٹھیک دا اور دی بوٹی دا پانا دا اور پدی پانا کی زمگ سا دا لاخن دا دی دی پیوٹیول ہوئی پیوٹیول کلیر دا پیوٹیول ہے نو پدی پیوٹیول کی بیاد دل دا کی یو زگی دا دا پیوٹیول دا پا تفصیل سر آخن دا پیوٹیول ہے صحیح دا پدی پیوٹیول کی دل دا یو زگی دا آغا زگی تا منگا وائی فال وینس فال وینس وطا وائیو پدی پال وینس کی زمگ سر یو خاص خولی ہے لیکن دا خولی ہے زب دا خولی دا کمی با او پرز کبل خولی ہے دا رڈیش خولی بگی دا خولی تم گراو آگستی دل دکی دا ٹرگر مومنٹ دا دی پلوینس تا وجہ نہیں پلوینس کلیر دی پلوینس پانے دو تازو پہ کم دل دکی ٹرگر مومنٹ بیا زمک سر پا دو قسم مانے نمبر ایک دی ریپیڈ مومنٹ او بل دی سلیپ مومنٹ دا ریپیڈ مومنٹ مقصد دا دے چی لکی دا دار کچی کبا دا ایک دم ہوشو ریپیڈ ہوشو لکی سندستی بدا مومنٹ ہوشی دا غیر پارا بیا زمک سر مثال دے دل دکیو بوٹی دے بوٹی نم دے ٹچ ٹچ می ناٹ دی بوٹی کتنی چیری لیکن پرس کا ٹچ منٹ بوٹی دا دے دی بوٹی لچ تک کر لاس پر اوڑی اگوتی ولا روڑی دا ٹچ کی دا پانا دا ٹچ منٹ پرس کا ٹچ منٹ بوٹی پانا دا نو دل دکی چی پا دی پلوینس کی دا کم خولی دا پا دی خولیو کی پا دی خولیو کی چی کم اگوتی اگر دین دا انٹرسولر سپیس تا راو دی ٹک شو اگوتی راو گوتی نو رو دی خولی نا وہ سٹرجیٹ ریٹی سا شوا کم شوا
مطلب ٹرگر پریشر پہ کم شو جو ٹرگر پریشر کم شو بیا دغه سے مخ کی دا ٹچ منٹ بوٹی دا کم پانی دا دسی لکا دسی شکل کی نش پات کی لکا پر دغه مو ٹچ منٹ بوٹی دا دا تنا دا دا پانی بھی دسی راو نش دسی دسی درس تو وجنا در دی دی وجنا چی در تے سٹیمر زت ملا شو سٹیمولس او سٹیمولس شو ٹچ کنو ٹچ کی دا دی ٹچ کی دا وجنا دا تی پلوینس ایریا کې چې کومه خولی لري دلته داغونه انټرسیلر سپیس ته وراوتی نو هغه ټارګټ پریشر کم شو نو دغه وجنه دا بوټه مړاوي شو نو دا ګوریا ساتي ټارګټ پریشر موږ سره ریورسیبل دی ریورسیبل مطلب دا دی چې دا واپس خپل حالت واپس راتلی شي لکه دا پڼ زموږ بدی حالت کې دا واپس کېدی شي دته او دا اوس واپس کېدی دی حالت شي دا ریورسیبل دی نو دس از بیکاز آف ٹرگر پریشر دل کہ ٹول دیٹ ٹرگر پریشر دا وجہ نہ موومنٹ ہے کو اوبر آل دی خلیو کی ٹرگر پریشر زیاد شو نو مطلب دا پانی بہ وغزی یز غزی دلی بھائی کو بتی وتی نو ٹرگر پریشر کم شو نو پانی وے سی را بند جی دا ہو ریپڈ مومنٹ شو او بل سلیپ مومنٹ دا دے چ مطلب دی کہ بلا پانی پہ خلا را خلا را بندی اکبر اس کے دادا مجھ سے چوتھا نو بلی بوٹے دے دے پانا ٹھیک ہے او دای زموږ سره دغه پیټرول لري پیټرول کوم دغه هغه پلوینس علاقه ده په دې کې مداخله لري هدل د کې دلته سټیمولس دته دغه نشته نه ټچ کېدو سټیمولس نه دی بلکې دلته روزانه د ورځې تو زپاده د دې بوټي نه زیات تر ترانسپریشن کیږي نو په بره بوټ کې روانه کنه دلته چې کوم خولې دي هغه خولې د موږ سره ټارګټ وي سختي وکړه کیږي نو چې کله بیا مخام کې څنګه چې شپه روانه شي دل کی بیا ٹرانسپریشن کم شی ادری کی بلکہ اسٹاپ شی دل کی دی خولی ہوتا اوبو بیا نہ ملا ہوگی دیر اچھی کمی دیا بار طرح ہوتی تو دا خولی مطلب شرک شوی ریلیکسڈ شوی ڈیلش شوی دے دو جدا پانا بیا دی بوٹی کے بیا دا پانا دسی شی دسی مڑاوی شان شی دسی خکا شان دسی مڑاوی شی دسی سیدھا نہیں دس دو جدا دی دی پلوینک یا دی پل وستہ دی خلیو دو وجنا دا خو شو د ټارګټ مومنټ خبره ټارګټ مومنټ موږ ته پته ولګي دا چې ټارګټ مومنټ زموږ سره د چټونه کې د اوبو د وجنا کپ اوبو کې په خلیو کې اوبه وي مطلب دا مومنټ برقراری کې اوبه تی وتی دا مومنټ به واپس کیږي لکه پرس کا د اوبو د وجنا د پاڼې سره وګړه دي ټیک ټاک دی او دا شاده دی په سیمه مومنټ دی ګان دا ټارګټ پریشر دی ګان مطلب په خلیو کې د اوبو مقدار زیات دی او دی خلیو نو اوبو وتی ٹرگ مومنٹ ختم ٹرگر پریشر ختم دا پانی واپس رامڑا بھی دا خبر ختم شو دا ٹرگ مومنٹ بارے کی اس راضی سرا ڈریم مومنٹ ہے گروتھ مومنٹ سرا ایرریورسیبل ہے ایرریورسیبل مطلب دا دے دا مومنٹ وہ شو نو دا بیا نہ واپس کی اور گروتھ تو ہوئی گروتھ تو اس کو پتہ لگے دا بوٹے دا والا سیدھے بیا الگ الگ واٹر سے دم گروتھ ہوئی نو دا بوٹی دا گٹ ایک دم یو قسم زمک سرا دا بوٹی او مومنٹ ہے کلیئر گٹے دا بوٹی گٹے تو نہ یو قسم مومنٹ ہے گروتھ مومنٹ بیا منگا مزید کلاسیفیکیشن کرے دے یو دے آٹونامک مومنٹ او بل فیراٹونک مومنٹ نو دا آٹونامک مومنٹ او فیراٹونک مومنٹ مطلب ایگزام پہ یہ کہیں آٹونامک مومنٹ زمک سرا ہر مومنٹ چی آغا بائی برتھ مطلب پیدائشی طور پر دی بوٹی کی داغا حرکت پہ دی کی ہوئی آٹونامک مومنٹ مطلب لکه دا زموږ سره بوټی دی او په دې بوټی کې دا خولیه ده او په دې خولیه کې دا نیوکلس دی او په دې نیوکلس کې زموږ سره کروموسوم دی او کروموسوم مطلب ڈی این اے دی کنه نو په دې ڈی این اے کې دا مومنٹ دی د ڈی این اے کې دی انهیریټیډ دی دا انهیریټیډ مطلب چې مور پلار نه دا خصوصیت چې ته ملاو دی دته وایي آٹونامک مومنٹ زموږ سره د بوټی داسې مومنٹ دی چې حرکت دی چې دا به د بوټی انټرنل خپل معاملې د ڈی این اے لکه دا دا قسم مومنٹ چې کوم دی دا درې قسم دا په دې ډی ان اے کې یي دا بوټي په خپل حرکت کې دی په مقابله کې بیا دی فیراټونیک مومنٹ با ایکسټرنل بوټي ته بعد بار دغه دا بوټي دی نو دا بار بس اسټیمولس ته ملاوي کې د بهر په مو ماحول کې بس چینج راځي دا چینج د وجه نه دا بوټي حرکت کوي اور اٹونامک مومنٹ د بوټي تر نه د ډی ان اے مسله را ډی ان اے کې دغه مومنٹ یي ڈی این اے کے بعد دغا صلاحیت ہے چپی بوٹی بند نہ مومنٹ ہو گئی اور پھر اٹانک مومنٹ دادے چیت بوٹی تب ماحول کی طرح سے چینج ملاوے گی داغا چینج دا وجہ نہ بدہ بوٹے پل گروتھ گئی ٹھیک شو نہ دغی دا وجہ نہ دغی تمگا پھر اٹانک مومنٹ ہوا وہ دل دا کہ منگا اٹونامک مومنٹ منگ مزید کلاسیفیکیشن کو یہ ہوتے ایپینیسٹی مومنٹ بلے ہائپونیسٹی مومنٹ اور بلے نیوٹیشن یا
بل سلورم نه باندې سرکم نیوټیشن هپینسټی مومنټ څه ته وایي هپینسټی مومنټ دې ته وایي لکه پرز کا دا زموږ سره بوټی دی په دې بوټی کې زموږ سره دا یو برډ دی برډ یو غوټی غوندې دا غوټی دې اوس په تفصیل ترالم دا ٹھیک شو دا زموږ سره یو غوټی شان دا نو په دې کې به د بوټی ویسه نه دی ویسه لکه دی ویسه دا ده او بل ویسه دا ده ګوره ګروت مومنټ زموږ سره څه د وژنې کې ډیفرنشل ګروت ډیفرنشل ګروت ڈپریشن گروتھ مطلب دادی چیز مکسر بد بوٹی ہو اسی وہی سب زیادہ گٹی ہے وہی سب کم گٹی لگتا بٹ ڈے دا اٹھائی شاندار نپدی کی دا بڑی سر دا بڑی پسپیٹ سا گٹی پسپیٹ سرا اور اللہ نہیں سب سلو گٹی سلو ٹھیک ہے دا بار ایسا ہے پسپیٹ سرا زیادہ زر گٹی دا بڑی سی بیک سائٹ لڑی سی اور دا بلا بسی بیک سائٹ لڑی اور دا بخبر زی مانی لینا دا مطلب غوټۍ کولای شو که ګل که پاڼه سه دینه به بارته راوځي کلیئر نو دې ته مونږ وایي اپینسټی مومنټ اپینسټی مومنټ دا دی چې په دې کې به د بوټي یو پارټ وي او دغه پارټ بیا دوه ایسي نو یو حصه به یې زیات په سپیډ سره غټېږي یو حصه به یې سلو سلو غټېږي نو چې کم سپیډ باندې غټېږي په دې بټ خبره کوم نو په دې کې به دا ګل یا دا پاڼه چې څه دې بڼه به بارته راوځي نو دسې په دې طریقه باندې به بټ کولاو شي لیکن دا بڑی سے تیز گٹی زر زر گروت کی دا زر زر گروت نہ چکلے دا بزے پا دے دا گروت کی دا گروت کی زر زر گٹ شے نو وجے گی با ددی بم مقابلہ کی بیا دے ہائپونسٹی مون ہائپونسٹی مون مقصد دا دے چلے کہ پرس کا وز دا بڑ نہ دا بڑ ددی بڑ دا لاند حساب وز زر زر گٹی کی زیادہ گٹی کی نسبت دتی نو دی بم مقابلہ کی چ زر زر گٹ شو دسی زیادہ گٹ شو دا بڑ ب او دا کم سپیڈ سر روان دا بڑ واپس بندی کی نو بڑ با دسی واپس بندے دیشی او کلاوی دیشی پا اپینسٹی بانے اپینسٹی مومنٹ کے بیو بٹ کلاوی گی زکر داغی باغی باری سوا زر زر گٹی گی او پا ہپونسٹی کے بعد لاندی سر زر زر گٹی گی دا لاندی دا با زر زر گٹی شی ٹک شو دا با جمع دے بدا کم گٹی گی نو بٹ با واپس بندے گی اول دے نیوٹیشن نیوٹیشن دیتا ہوئی لکا زمو سرا پرس کے دا تنا دا او دا تنا دے سی زیگ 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 مومنٹ ستا ہوئی لیکن دا تنا دا دسی لڑ دسی دا بیا دسی لڑا بیا دسی لڑا دسی دسی نو دی تمنگا ہوئی زیگ زیگ مومنٹ نو پتی کے بارا تنا دسی نو تا برا سا رسی لگی دلا نو تا بل سا دیوال مو کرلی چی دا دسی لڑا بیا دسی لڑا بہارا دار دیو پر دینے کی خپل دا خصوصیت شتے چی دا بوٹے دسی بوزی دا تنا بیا دسی لڑا شی دسی نو دی تمنگا ہوئی نیوٹیشن مومنٹ او یا سرکم نیوٹیشن ستا ہوئی سرکم نیوٹیشن دا تی چی دا تنا تنا دا ہاں بالکل جیسے گول ہے دسی چھ جیسے گول نتنا گٹھی سیدھا دسی پہ تو کرے دسے دسے گول پتہ کہ خود دسی لڑا بیا دسی گندے تو نیوٹریشن ہوئی اور پس سر کم نیوٹریشن کی دا تنا بہ دسی گول بالکل اسپرنگ پشن دسی پہ گٹھی کی دا خوش ہوزم سرا دا اٹونامک مومنٹ خبر اس دا اٹونامک مومنٹ مطلب دا چھ دی بوٹو کھلی دی پخلی کی دم دا جینس دی ڈی این اے یا جینس ناغوب دا خصوصیت د یا دامون پاک جین د وژنه په دې بوټ کې وژو اوس پیراټونیک مومنټ کوم لري دا د جین وغیرہ نه دی مطلب دا به بوټی ته د بهر نه سره ملاوي د هغه د وژنه به بهر نه وڅ سټیمولس ملاوي دا هغه د وژنه په دا بوټی خپل حرکت جاری ساتي ها جناب اټونیک مومنټ شو اوس په سیده پیراټونیک مومنټ پیراټونیک مومنټ مت استی ویل لکه پرس کا د زمو سره یو بوټی ټیک ته دې بوټی ته بهر په انوایرنمنت کې دس از سٹیمولس میلا شو سے شے سٹیمولس او سٹیمولس وسته وای دیته وای چې پرز کا لکه پرز کا زدل ته وس ناظم بدی کمره کی او ما ته سوک دا بار نه و دا دروازه ناکینګ وکي نو ز پاس نه نه کینګ زما پاره سٹیمولس ته زکه چې دی ناکینګ یا دی دروازه ډ زولو ز پارکت کرا وسمه نو دی ماحول کې مم دی بوټی لپاره دسی سا سټیمولس وی دسی محرکی وی چې دا بوټی په هغه په حرکت کې راولي نو هغه بیا پیراټونیک مومنټ بیا زموږ سره بدرې قسم باندې یو دی او ټراپیک مومنټ بل له نیسټیک مومنټ او بل له ټیکټیک مومنټ نو ټراپیک مومنټ لته راشي ٹراپک مومنٹ دسی مومنٹ چی دی کے با یو بوٹے نہیں رہے بوٹے بوٹے دبا یو سٹیمولس ملاوی گی مطلب یو محرک پر راضی ہو دا اٹھے پارکت کرا ہولی نو دا ٹرافک مومنٹ کے بعد کرویچر مومنٹ دیتا ہوئی لگا پرس کا دا بوٹے دسی دے نو دا بر اسے کو گی دسی کگی گی با کارو با بگیر دی کارو سیدھا منی زکر دل دے کے بہت اسے سٹیمولس سیدھا اگر سٹیمولس دو جنا
دا بوټي سیده لانر بکی دی سټیمولس بزی زرا وګرځي ٹھیک شو نو ډر ټراپک مومنٹ به زموږ سره فاز ټایم کې دی شي فازټیو هم کې دی شي او نیگیټیو هم کې دی شي مطلب دا دی کدی سټیمولس بزی دا بوټي دی سیور راغی نو دا زموږ سره فاز ټو ټراپک مومنٹ او که پرس کې دی سټیمولس اوی لړ د سې دی طرف ته لړ مطلب به زموږ سره نیگیټیو ٹراپک مومنٹ او دا به یونی ڈائریکشنل مقصد دا دی چې دا په یو طرف کې رواني یا بدسی رواني هم مطلب چې کمزگی کې او سټیمولس او سټیمولس په ځای بدا مطلب حرکت کوي یونی ڈائریکشنل مطلب دی چې یو خاص ڈائریکشن معلوم دی که پرس کې دی بوټی ته ماته ستی ویل لکه دا تنه سی په پورته روانه او دلته کې دا سټیمولس دی هغه محرک نو دا تنه په دسی دسی طرف ته کارو کېږي دا بیا ٹراپک مومنٹ ہوتا سو بھی جانے یونی ڈائریکشنل دے یو طرف تو حرکت کی نو دی کی بیا زم سر بیا پہ پنځه قسم دے 1 2 3 4 5 یو تو وای فوٹو ٹراپیزم یو دے جیو ٹراپیزم یو دے ہارٹو ٹراپیزم بل دے کیمو ٹراپیزم اول دے تیگمو ٹراپیزم نو تاسو ما مخ کی ویل چی پہ پیراٹانک مومنٹ کی با پر ٹراپک مومنٹ کی با زم سر یو سٹیمولس ای اوغ سٹیمولس پہ فوٹو ٹراپیزم زم سر دا سوک دی سٹیمولس سوک دی اغه لائٹ دی لائٹ رانا مطلب دا دی لکه پرس کدا وز زما سه یو غملا دا ټیک دا غملا دا او دی غملا کی ماده بوټه نال کړی دی کلیئر دا شو زما سه بوټه او دا بوټه ما بند کو یو کمره کی سیده دا ما دی کمره کی بند کو نو دل کی بدیز کی کیو ته ما درانا پاره زګه پر هو دا پرس کی کړکې شو دا بوټه بدی تر ته بیا سه کارو کیږي دسه دسه زدل ته تصویر بیا جوړم د زمکه د غملا ده په دې غملا کې دا بوټي دی کنه او دلته کې وته لایټ دی دلته ته شي د لایټ دی دا بوټي به د زیو ټی دی سي دې طرف ته ورو عمل کوي نو دې ته مونږ وايي فوټو ټراپیزم سټیمولس در سوک دی لایټ په دې بسی به د جیو ټراپیزم جیو ازم کې ده نو دلته کې په دې جیو باندې لګځان پوي کې جیو ازم کې ته وای نو دلته کې پرس کا دا زموږ سره ځمکه ده ٹھیک شو او دا زموږ سره بوټي دي په دې بوټي کې دا شوټس زیل روټس دي دا بره شوټس دي نو دلته کې ته دې جیوټراپیزم د پاره زموږ سره سټیمولس وګ دی ګریویټي او ګریویټي تاسو پیژنې چې په دې ځمکه کې دلته کې یو فورس دی چې هغه هر شی ځان د ښکته راکاږي دې ته موږ وایو ګریویټیشنل فورس نو دلته کې ګوره دلته کې دا ګریویټیشنل څخه ښکته ځان ته راکاږي دا بوټی د هر شی غنه نو دې څخه ځیله په ښکته روانه دا جیوټراپیزم دی خو جیوټراپیزم دې زموږ سره پازیټیو جیوټراپیزم او دلته کې دا شاخونه یاد تنه د دې ګریویټی فورس اگینست روان دي کنه دې خلاف روان دي په پورته روان دي نو دا زموږ سره شو نیگیټیو جیوټراپیزم نیگیټیو جیوٹراپیزم دل کې زموږ سره جیوٹراپیزم زموږ سره بیا په دوه قسمه باندې پازیټیو او بلې نیگیټیو نو نیگیټیو کې زموږ سټیم یا شاخونه په بره رواني او په پازیټیو کې زموږ سره به روټس زیلی هغه د ګریویټیشن فورس په خطر رواني دل کې دوی لپاره سټیمولس څوک دی ا ګریویټی بل زموږ سره دی هایډرو ٹراپیزم هایډرو وی ووته واټر او لکه پرس کا دا زموږ سره پرس کې یو بوټی دی دا بوټی دی او دلته کې دی سایډ نیر دی یا لختې دی یا نندری زی بی او په دې کې وبې دی کلیر دی کې وبې دی او دا زیری دی ٹھیک شو او دې طرف ته وبوم بنشته نو دې بوټی دا زیری په دې طرف ترکن نه کې بلکې دې ته برکت کې دی وبو دی وبو سایډ په درکت کې نو دلته کې دې بوټی دا زیری کم طرف ته غټ شوې وبو ته سایډ ته نو دې حرکت موږ وای هایډ ہائیڈروٹراپیزم دا قسم ہو شو اس پہ بھی ازم سے کیموٹراپیزم کی مقصد دا دے دل کی بپرس کا یو بوٹی وئی سا دل سے کیمیکل خارجی یو اگ کیمیکل بس بد بوٹی وئی سا روانہ ٹھیک تھا لیکن سب داغی مثال تھا دل کے در کمال کا پرس کا کلچی دا بوٹی میل او پی میل گیمیٹ ملا ہوئی میل او پی میل گیمیٹ تو دل کی دا گیمیٹ نے دا پی میل گیمیٹ دا گیمیٹ ازان دل کی سا کیمیکل خارج کی دس ہی لکھ میں خارج کروں نو دل کے بعد دا گور پی مل گیمٹ حرکت نہ کہ میل گیمٹ پتی پلائیل پتی مند حرکت کے کنا نو دا بسنگ دی دل بدا کہ میکری دی کہ میکل بسی بدا میل گیمٹ سے سراوان چھ میکی میکل بسی جی دل تر راش راش نو دی پوری سے دی گیمٹ سے استعمال شو پرٹلائزیشن جو پرٹلائزیشن با وش نو دی تم کیمیٹراپیزم وہ مطلب دا بوٹی یہ ویسا چی مطلب دا وسم ز بوٹی سے دا میل گیمٹ پی مل گیمٹ دل بسی دا سی لاڑ ٹھیک دا
نو چې دا داسې لاړه نو دا زموږ سره کیموټرابیزم شو. اول دی تیګموټرابیزم. تیګموټرابیزم دې ته وایي لکه بوټی تا ټچ کو ټچ ټچ د ټچ د وجنه بوټی ورسره روان دی. لکه فرض کړه دا زموږ سره یو کور دی، په کور کې دا گملا ده او په دې گملا کې دا بوټی مطلب یک دو یا داسې سب بوټی دی که نه، نو دې ته مونږ یا داسې سره سې وتړو داسې او بل تر تر بوټی بوجو. نو دلته کې دا بوټی به دا اوس ټچ کیږي، دا ټچ دی سر ټچ دی داسې داسې ټچ دی، نو دلته ټچ ملاوي بیا بوټی په دغه ټچ پسې روان دی. کلیئر ده؟ دلته نه په رڼا پسې روان دی، نه په اوبو پسې روان دی، بلکې د ټچ د وجې نه دا بوټی د دې تار سره کومه رسۍ چې ورته تړلې سر ټچ کیږي او دا داسې روان دی. او که دا تار نه وي نو فرض کړه زموږ دیوال نه او دلته کې دا بوټی دی، ٹھیک ہے دا بوٹے دلتے دس دس آنے رہا تھا دب دیوار بانے سے روانی زکا دیوار سے در جسم ٹچکی ٹچکی بھی دب سے روانی تو جی تمنگ ہوئی تیگمو ٹرابیزم. ہاں دا ٹرابک مومنٹ خبر ہو شوا وہ زمک سرا ناسٹک مومنٹ ہے. ناسٹک مومنٹ دل دیکھ گورا یونو ڈائریکشن دل دیکھ ڈائریکشن دیکھ بڑا ڈائریکشن نہیں دل دیکھی نائن ڈائریکشن مومنٹ ڈالے سے بدی کے بعد مومنٹ کئی جہاں دا بوٹے برکت کئی او دلته کې به ډایرکشن به هغې معلوم نه وي. نو دا بیا زموږ سره به ډېر درې قسمه مند، یو دی فوټونیسټي، بل دی ترمونیسټي او بل دی هیپونیسټي. فوټونیسټي مقصد دا دی پرس کا لکه زموږ سره بوټی دی، ٹھیک شو، نو د دې بوټی دا پاڼې مطلب دا په زیاته رڼا کې لکه دا کولاوي، د رڼا د وجې نه دا پاڼې رڼا د وجې نه داسې کولاو شي، ٹھیک شو، چې رڼا بیا نه وي نو داسې بند شي. نو دې ته موږ فوټونیسټي وایو. رڼا مطلب د ته د هر طرف نه ملاوېدی شي کنه، د ته کې د رڼا سره ډایرکشن دله فرض نه دی، ټیشو چې دا په رڼا پسې داسې هغه طرف نه دا کولای شو، دا خبره منی. بل دی ترمونیسټي. ګوره فوټو دلته رڼا ته وایو، ترمو دلته مونږ هیټ ته وایو. نو د بعضې د بوټو پاڼې یا ګلونه د لکه ګلونه به وایو د دغه د وجې نه د هیټ ته وجې نه کولای شي، ټیک شوه، چې زیات هیټ کولای شو، چې هیټ ختم شي نو بیا د ګلونه بند شي. دا یو قسم مومنټ دی. ترمونیسټي مطلب د هیټ ته وجې نه. دا فوٹو مینس دلتے کہ فوٹو مونگا لائٹ ٹو آئے ہوں، ٹھیک ہے، اور ڈائریکشن میں نے دا طرف نہ لائٹ ہے. اور تر مینس ہیٹ، دا ہیٹ ٹو وجہ نہ دا بوٹی ویسا کوئی لاوی دو یا برا بندی دی تم کو ترمونیسٹی ہوا ہوں. اور بل دے ہیپونیسٹی. ہیپونیسٹی مقصد دا دے لیکن پرس کا دلتے کہ زمین سے بوٹی دی یو خاص قسم بوٹی دی چی آغا زمین سے انسیکٹ خوری، انسیکٹس خوری کا نام انسیکٹس. نو دا زمین سے انسیکٹ ہے لگا دا یو طرف دا پانا دا بل طرف دا پانا اوس پکې دا انسیکټ دن دراغې دلته کې، ٹھیک شوه، دلته کې دا انسیکټ د دې لپاره سټیمولس نه دی بلکې د دې انسیکټ د وجې نه دلته کې ټچ ولګي، دا ټچ دلته هم لګېدی شي او دلته هم لګېدی شي. چې څنګه دا زه ټچ ور دی نو دې ټچ کېدو د وجې دا پاڼې داسې را باندې شوي، نو دا انسیکټ پکې دی کې ډوب شو، دا به خوري بیا. هغه خبرې ما کړلې یو ټاپې کې، نو دې ته هیپینسټي وایي. هیپونیسټي هیپونیسټ هیپونیسټي مومنټ دیته وایي چې دې کې په ټچ ټچ ٹچ د وجنه به دا بوټی وي سبا د ټچ کېدو د وجنه داسې حرکت کوي. نو دا خو زموږ سره د انسټیک مومنټ خبره شو. اوس پکې دلته زموږ سره د ټیک ټیک مومنټ. د ټیک ټیک مومنټ مقصد دا دی چې دلته کې به د یو بوټی لکه دا یو بوټی دی زموږ سره د بوټی یو پارټ یا یو حصہ یا یو مطلب د خولي یو آرګنیل به ووایو هغه مکمل دی یوزنګ نه بل ځای کې تا انټایر ځي ټوټل به حصہ وځي. لکه فرض کړه دا زموږ سره بوټی دی، دې بوټی نه دا مې خولي خولیا راواغیسته، ٹھیک شوه، چې دین دا مې خولیا راواغیسته نو دلته کې په دې خولې کې زموږ سره دلته یو آرګنیل چې هغه زموږ کلوروپلاسټ، ٹھیک شوه، کلوروپلاسټ کې مطلب پروټوسینوس کې اور پر رڼا پکاري. لکه فرض کړه دا زموږ سره تنوار دی او دې انور رڼا په دې ځای باندې پدې فوکس کیږي، ٹھیک شو، دلته فوکس کیږي کنه. دلته ګنټه دوه بعد انور دلته راغی، چې دلته راغی نو رڼا اوس دلته فوکس کیږي، دا کلورپلاسټ په دې دلته راشي، دې ځای نه به کلورپلاسټ دلته مخکې راشي. نو په دې کې به انټایر مکمل د بوټی بیا مکمل بوټی یا د بوټی حصہ یا د خولیې یا د سیلز یا ارګنیل هم مکمل دی ځای به ځای. نو ما تاسو ته مثال درکو د خولیې د کلوروپلاسټ چې مطلب دغه د رڼا پسې ګرځي. نو چې رڼا پسې د بوټي ویسا یا د خولې ویسا ځي هغه ته موږ وایو فوټو ټیک ټیک مومنټ. فوټو ټیک ټیک مینز دا چې دې پسې به په رڼا پسې به د بوټي یو ارګنیل یا د بوټي ویسا په هغه پسې به داسې روان وي. او بل زموږ سره دی ترمو ټیک ټیک. ترمو ټیک ټیک مقصد دا دی چې په دې کې به د بوټي پرس کې دا بلې ویسا ده، نو دلته کې هیټ هیټ هیټ. نو د هیټ وجنه
یا دا هیټ پسې لاړل هیټ اوله د لري زیات ته نو دې هیټ ته وجنه به دا بوټي د دې زینه دا دا حساب یې څنګه دلته راځي نو د هیټ ته وجنه چې بیا په هیټ پسې لاړل نو هغه فاز یو ټیک ټیک شو دا یاد ساتي دلته کې به پسې یا به په دغه سټیمولس پسې به رواني دلته ګوره دا کلوروپلاست په رڼا پسې روان دي دا زموږ سره فاز یې ټو فاز یو ټو فوټو ټیک ټیک مومنټ رو که پرس کا اوس دارګنیل یا د بوټیسا د دې رڼا نه اوی ته لرې ته نو هغه بیا مونږ نیگیټیو فوټو ټیک ټیک پتو وایو داسې ترمو ټیک ټیک مومنټ ترمو ټیک ټیک مینس دا چې د بوټی یوې سا لکه دا بوټی دی دا بوټی زموږ سره د هیټ نه تختی اوس نو دا زموږ سره شو نیگیټیو ترمو ټیک ټیک مومنټ او یا په هیټ پسې ورځي نو هغه پسې بیا مونږ وایو پازیټیو ټیک ټیک مومنټ پازیټیو ترمو ټیک ټیک مومنټ مطلب په دې خبره تاسو پیښ وي او بل په دې بیا زموږ سره کیمو ټیک ټیک مومنټ کیمو ټیک ټیک می مینز مطلب دا دی لکه پرس کې دلته زموږ سره یو کیمیکل پراته دي ٹھیک شو لکه اوس ما تاسو ته مخکې د کیمیکل خبره وکړه لکه دلته زموږ سره دا فیمیل گیمیټ دی دا پرس موږ سره میل گیمیټ دی نو دلته کې دینه دا کیمیکل خارج شوی دی کنه ٹھیک شو دا کیمیکل دی نو په دلته کې دا سپرم چې اوس یا دا میل گیمیټ په دې باندې روان دی نو دا زموږ سره فاز ایټیو کیمو ټیک ټیک مومنټ کې راځي ځکه دا د جسم د ایسا په دې کیمیکل طرف پزې روانه نو دا زموږ سره شو پازیټیو کیمو ټیک ټیک مومنټ او یا پرس کا دا زموږ سره کیمیکل پراته دي او دې کیمیکل نه دا یو ایسا را دا ته دي اوی زی دې طرف ته راوي نو دې ته بیا وایو مونږه نیگیټیو کیمو ټیک ټیک مومنټ ګوره ټیک ټیک مومنټ اسان خبره ده په دې کې بعد د باډي د جسم د بوټې یا د بوټی سا یا په خولیا کې یو ارګنیل هغه مکمل یو ځینې بل ځای ته ځي نو بیا هغه پازیټیو کېدی شي او نیگیټیو کېدی شي که پرس کا اسټیمولس پسې د ارګنیل یا د پټ روان هغه به پازیټیو کې شمارل کېږي او که یاتي اویز تختی دي نو هغه ته به نیگیټیو وایو نو دلته بیا درې قسمه ماندی دي فوټو ټیک ټیک مومنټ دا دی چې رڼا پسې که پرس کا د ارګنیل یا د پټ ورته نو دا پازیټیو فوټو ټیک ټیک مومنټ شو او د رڼا تختی دو بیا فرس کا تختی نو که تختی دو نو بیا به نیگیټیو فوټو ټیک ټیک مومنټ شو بیا ترمو ټیک ټیک مومنټ که پرس کا د هیټ پسې دا جیسا ورتلا نو پازیټیو ترمو ټیک ټیک مومنټ او که تیا ویتلا نیگیټیو ترمو ټیک ټیک مومنټ کیمو ٹیک ٹیک مومنٹ ہم دہا کسا نو زو امید کم تسوا دا پلانٹس مومنٹ بانی پیشی وی لیکن کمپلیکیٹڈ نہ دے ہو لگ توجہ گاڑی او لگ دسی لینتی غندی کے دے نو امید کم تسوا غری ٹاپک پیشی وی انشاءاللہ بیا ملاقات کی تینکیو اللہ حافظ